بسم الله الرحمن الرحیم. نن به مونږ شروع کوو فزیکس 9 کلاس. دا فزیکس مخکې تاسو ته دوه چپټرې عمران صاحب کړي وي او د نن نه زه شروع کوم دریم چپټر 9 کلاس فزیکس دی. کلاس 9 سبجیکټ چې دی هغه د مدرسې شي دی فزیکس دی او چپټر نمبر چې دی 3 دی. 3 نمبر چپټر دی. ٹھیک شو. 3 نمبر چپټر زموږ سره دی د فورس مطابق. ٹھیک شو. اوس موږ وایو فورس څه شی دی؟ فورس څه ته ویل کېږي؟ فورس ویل کېږي څه ته؟ د په اردو کې ویل کېږي قوت. صحیح ده. اول د دې نه مخکې مونږ زده کوو د هر باډي څو سټیټ کېدی شي، څو حالتونه کېدی شي؟ 2. فار ایگزامپل زما سره دا زما سره مثال ګراوند شو، دا زما سره یو بال شو، دا زما سره یو بال شو. د دې بال څو حالت کېدی شي؟ 2 حالت کېدی شي. یو حالت د دې ریسټ کېدی شي، سکون والا حالت، او یو حالت د دې موشن کېدی شي. یا دا بال په ریسټ کې یا په موشن کې. دې نه علاوه زموږ سره دریم حالت، دریم سټیټ نشته. پوه شو؟ دا هر آبجیکټ چې هر باډي کې د هغې څو سټیټ کېدی شي؟ 2. یا به دې په ریسټ کې او یا به دې په موشن کې. ټیک ده. اوس که فرض کې مونږ د دې حالت فرض کې دا زم سره په ریسټ کې شو، ٹھیک ده، او دا بل بال شو، دا زم سره په موشن کې شو. نو مونږ واړو چې دا ریسټ بال موشن ته شي، نو څه وکړو؟ یو بل ولاړ دی، مونږ کیک لګو، هغې باندې فورس اپلای کوو، ځکه چې څه ته شي دا ریسټ حالت یې چینج شي څه ته؟ موشن ته. ٹھیک ده. او که دا بال فرض کې موشن کې دی، موږ واړو چې دا بال ودرېږي، نو دا به مونږ هم د خپې یا د کیک په دې سره څه کوو؟ سټاپ کوو. اوس به لګو په اپوزټ ډایرکشن اف موشن کې چې دا بال د سره څه شي؟ سټاپ شي. یا د کرکټ بال دی او هغه روان دی، شاټ والی شوی دی، یو بیټسمین شاټ والی هغه روان دی، هغه به موږ څه کوو؟ کیچ کوو. هغې به مونږ فورس لګو. نو دغه شانتې که فرض کې مونږ ریسټ حالت چینج کوو څه ته؟ موشن ته. مونږ واړو چې ریسټ چینج شي څه ته؟ موشن ته. نو مونږ سره کوو فورس. او که مونږ واړو چې موشن حالت چینج شي څه ته؟ ریسټ ته. نو څه به لګو؟ فورس. نو ظاهره دا شوه که د یو باډي ډیفینیشن د دې دا پوره ډیفینیشن را نه دی. ظاهره دا شوه که د یو باډي مونږ سټیټ چینج کوو، حالت یې چینج کوو، که د یو باډي مونږ حالت چینج کوو، سټیټ چینج کوو، نو په دې باډي باندې به مونږ څه کوو؟ فورس لګو. یعنې فورس یو داسې کاز دی، فورس یو داسې ایجنټ دی چې د یو باډي سټیټ چینج کوي. دا موشن نه څه ته کوي؟ ریسټ راولي. دا ریسټ نه چېرته بوځي؟ موشن ته. ٹھیک شو. څنګه؟ فورس یو داسې ایجنټ دی، یو داسې کاز دی، فزیکل کاز دی چې هغه زموږ سره د یو باډي حالت یعنې سټیټ چینج کوي. د ریسټ نه موشن سټیټ راولي، د موشن نه ریسټ. ٹھیک ده. اوس تاسو یو بل والی که فرض کې زموږ سره یو هیوي باډي، فار ایگزامپل ټرک یې زموږ سره، یا زموږ سره یو بس دی او هغه فرض کې په ریسټ حالت کې دی، نو که مونږ هغې باندې فورس ولګو، حتی که مونږ 2-3 کسان فورس ولګو، نو هغې له مونږ موشن نشو پیدا. د هغې ریسټ حالت مونږ موشن ته نشو چینج کولی. دغه شان که دا ټرک په موشن کې دی او مونږ بسې 15-16 کسان په اپوزټ ډایرکشن کې فورس لګو، په هغې بسې مونږ خپل فورس اپلای کوو، خلو بسې نو هغه به مونږ د موشن د ریسټه نشو راویستی، خو خپل کوشش هم وکړو. نو فورس یو داسې ایجنټ دی چې د یو باډي حالت چینج کوي. فار ایگزامپل دا بال د موشن نه څه ته کوي؟ د ریسټ نه موشن ته کوي، د موشن نه څه ته کوي؟ ریسټ ته کوي. او د ټرک په صورت کې د باډي د ټرک که په ریسټ کې نو موشن ته کولی نه شي، خپل کوشش یې وکړو. او که یو موین ټرک وي، په هغې پسې موږ 100 کسان فورس اپلای کړو، نو هغه مونږ ریسټ ته راویستی نه شو، خپل کوشش هم وکړو. فار ایگزامپل دا وال دی، دا دیوار دی، که دې دیوار ته مونږ فورس لګو دغه شان ثابت کلاس واړه راپاسې او دې دیوال ته مونږ دا فورس لګو، په دې دیوال کې مونږ موشن پیدا کړو.
چرینا دا په دغه رست کې موشن ته ونیسي ټیک شو خو خپل کوشش هم وکړو نو موشن پیدا نه شو په فورس اپلای شو فورس خپل ټرای وکړه ټیک ده که دغه شانتې ما تاسو وایي ټریک په ټرک پسې مونږ څه کسان چې دي فورس اپلای کو په اپوزټ ډایرکشن کې مونږ ودرولو کوشش وکړو سټاپ کولو کوشش وکړو نو سټاپ به نه کړی شو خو خپل کوشش هم وکړو نو څنګه سره واضح شوه چې فورس یو داسې فزیکل کاز دی یا فورس یو داسې ایجنټ دی چې د یو باډي حالت چینج کوي یعنی سټیټ چینج کوي څه مطلب د ریسټ نه موشن ته د موشن نه ریسټ ته او یا که چینج یې نه کړي د چینج کولو یو کوشش وکړو نو فزیک قوت زموږ سره یو داسې فزیکل کاز شو یو داسې ایجنټ شو چې د یو باډي په سټیټ چینج کوي یا د سټیټ د چینج کولو کوشش کوي بس لاندې ډیفینیشن دغه شو که په دې الفاظو تاسو نه یې پوهه نو تاسو دا هم کولی شئ چې په دې باډي کې زموږ سره لکه د موشن په صورت کې د سټیټ لري کو چې فورس یو داسې ایجنټ دی چې په یو باډي کې موشن پیدا کوي یا د موشن پیدا کولو کوشش کوي لکه فار ایگزامپل موږ چې په دې فوټبال له کیک ورکو نو په هغې کې موشن څه شي پیدا شي نو قوت ولګېدو فورس ولګېدو نو فورس څه وکړو داسې یو سبب جوړ شو داسې یو کاز جوړ شو چې په دې باډي کې څه پیدا کړو موشن او که مونږ د دیوار باندې فورس لګاو نو فورس لګي خو موشن نه پیدا کېږي او د پیدا کولو کوشش کوي نو فورس یو داسې ایجنټ دی چې په یو باډي کې موشن پیدا کوي یا د موشن پیدا کولو کوشش کوي دغه شان که زموږ سره یو بال یا یو گیند زموږ طرف ته روان دی فیلډر طرف ته نو هغې څه کي کیچ کي چې کیچ کي نو د هغې موشن څه ته بدل شو ریسټ ته بدل شو نو فورس یو داسې ایجنټ دی چې یو باډي موشن ختموي ٹھیک شو او که مونږ به د دیوال باندې فورس لګو نو فورس لګي خو څه کېږي موشن نه پیدا کېږي یا د موشن د ختمولو کوشش کوي ټیک ده تاسو خپل الفاظ اوس موږ راوړو فورس یو داسې ایجنټ دی چې په یو باډي کې موشن پیدا کوي یا موشن پیدا کولو کوشش کوي یو باډي سټاپ کوي یا د سټاپ کولو کوشش کوي ټیک شو کلیر شو خبره فورس از ان ایجنٹ which produce motion in a body or tends to produce motion which stop or tend to stop the motion of an object ठीक शो यानी फोर्स एक ऐसा आमिल है जो किसी जिस्म में हरकत पैदा करता है या हरकत पैदा करने की कोशिश करता है किसी जिस्म की हरकत को रोकता है या रोकने की कोशिश करता है ठीक शो मदासा सरा फोर्स या फोर्स दासी एजेंट है जो बॉडी स्टेट चेंज कई या द स्टेट चेंज कवलु सकाई कोशिश कई डाउन डेफिनेशन शो वो फोर्स ची दे फोर्स हम सर दो टाइप्स थी फोर्स हम सर सो टाइप्स थी स्टूडेंट दो टाइप्स थी ये हम सर शो कांटेक्ट फोर्सेस और द्वेम हम सर शो नॉन कांटेक्ट फोर्सेस कमंगा बस के दावल में फोर्स कांटेक्ट फोर्स नॉन कांटेक्ट फोर्स जैसे भी लिखी गई फोर्स एट अ कांटेक्ट जैसे भी लिखी गई फोर्स एट अ डिस्टेंस दाव तो मुझे लिखी कांटेक्ट फोर्सेस कम दी हर फोर्स जो बॉडी की यानी हालत चेंज कई पे बॉडी की मोशन पैदा कई या मोशन स्टॉप कई और आगे फिजिकल कांटेक्ट उसी जो बलसारा सोशी फिजिकल कांटेक्ट उसी लका फॉर एग्जांपल होता सो दावे मां यो व्हील बार यो गाड़ी हाथ गाड़ी जो तुम विधि की उनका पर्स की पति की मोशन पैदा कोलू कोशिश को ना गया हैंडल बमूंगा खपल्लास को सर टच का वो चतो बागे फोर्स लगाओ ये यो चेयर दे यो चेयर मुंग रखा गो ना चेयर सर बम फिजिकल कांटेक्ट ही जामुंग दला सा चेयर बमूंग दे यो कार्नर नो नि सोदी बेबदी पर्समान दे रखा गो राउचत बेको ना का फोर्स चागा पे बॉडी बांधी द फिजिकल कांटेक्ट द्वाने ऊपर से टच की द फिजिकल कांटेक्ट पहुंच लेगी नागे ते विधि की किसी से कांटेक्ट फोर्सेस ठीक शो वो जम सर्दी नॉन कांटेक्ट फोर्सेस हागा फोर्सेस चिबागी की कांटेक्ट जरूरी नहीं फॉर एग्जांपल दा मार्कर दिया जा परे दा मदा बचरते जी ग्राउंड ته وځي د زمګي د ګراوند د ارض د ګریویټیشنل فورس چې د سره فزیکل کنټیکټ نشته دا ځان څه کوي اټراکای کدا که هندي مونږ یو میګنټ وایو مثال دا زما سره میګنټ شو دا زما سره نارت شو دا زما سره ساوث شو او دلته ته مونږه میګنیټیک سبسټانس کیدو فرض کې دا ما سره لوی چون ذرات شو
کدا میګنیټ په دغه نږدې راوېستو دا به آیرن ډسټ یا آیرن پارټیکل چې کوم دي دا به ځان ته څه کي دا به سره ټچ شوي نه خو دا به څه کي ځان ته اټرک مېږي ځان ته ورکاږي دې کې یو موخه پیدا کړي نو په دې باندې د دې میګنیټ فورس په دې باندې ولګېدو خو کنټیکټ پکې رانه غیر سره ټچ شوي نه نو دا څه شول د دې ویل کېږي نان کنټیکټ فورسز یعنی کنټیکټ نه شوي هغه باډي یو بل سره شي هغه فورس یو باډي نه بل باډي باندې شي اپلای شي نو ګریویټیشنل فورس شو میګنیټک فورس او دا هم څه شي دي نان کنټیکټ فورسز دي ٹھیک ده اوس دا فورس د ډیفینیشن نه بعد به مونږه د هغې یونټ ډیفاین کوو او د هغې یونټ چې دی په ایس آی سیسټم کې هغه نیوټن دی تاسو به اوس مخکې چې مونږ وایو په دې کې نه هغه به مونږه د نیوټن لاز وایو د نیوټن سیکنډ لا میتھمیټیکل فارم چې دی هغه اف از ایکول ټو ام ا دا څنګه سره د نیوټن سیکنډ لا میتھمیټیکل فارم دی او د دې فارم باندې به مونږ د نیوټن ډیفینیشن کوو 1 نیوټن فورس څومره دی د فورس یونټ چې دی هغه نیوټن دی د ماس یونټ چې دی هغه کیلوګرام دی د ایکسلریشن یونټ چې دی هغه میټر پر سیکنډ سکویر دی دواړه منځ کې ملټیپلای ده د دې هم کویفیشنټ 1 د دې هم 1 د دې هم 1 نو 1 نیوټن فورس څومره دی 1 نیوټن فورس هغه فورس دی چې هغه په 1 kg باډي باندې اپلای شي او په دې 1 kg باډي کې څومره ایکسلریشن پروډیوس کی 1 میټر پر سیکنډ سکویر ٹھیک شو یعنی د قوت هغه مقدار د فورس هغه مقدار هغه کوانټیټي چې هغه په 1 kg باډي کې څومره ایکسلریشن پروډیوس کی 1 میٹر پر سیکنڈ اسکوائر ٹھیک شو قوت کی وہ مقدار جو 1 کلو گرام باڈی میں 1 میٹر یعنی 1 میٹر پر سیکنڈ اسکوائر کا ایکسیلریشن پیدا کرے تو قوت کی وہ مقدار 1 نیوٹن کے برابر ہوگی. The magnitude of force یا the amount of force which produce 1 meter per second square acceleration in a body of mass 1 kg یعنی بس د قوت چې کله قوت اپلای شي په 1 کیلوګرام باډي باندې او په 1 کیلوګرام باډي کې څومره ایکسیلریشن پیدا کی 1 میټر پر سیکنډ سکوائر نو د قوت دغه مقدار به 1 نیوټن برابر دی. ټیک د سټوډنټ په بشوي تاسو یو ځل بیا وګورئ د قوت 1 نیوټن فورس د قوت هغه مقدار دی چې په 1 کیلوګرام باډي باندې اپلای شي او په دې 1 کیلوګرام باډي کې څه پیدا کی ایکسیلریشن سونا 1 میټر پر سیکنډ سکوائر. ٹھیک شو دا د ډیفینیشن دی خدا ختم شو.